د سیرت نبوی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم د تلرمی برخی منوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و مغفرته وړاندې کوم. عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې الله جل جلاله عیسی علیه السلام ته وحی وکړله. الله جل جلاله عیسی علیه السلام ته وایي: یا عیسی، ایمان راوړه په محمد صلی الله علیه وسلم باندې، او امت چې امر که په دې سره چې ایمان راوړي پر محمد صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم باندې، فلولا محمد کچیر محمد صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم نه وای، ما خلقت آدم ما بعدم الاسلام نه وای فدا کړی. ولولا محمد كمحمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نوى، ما خلقت الجنة والنار، ما بپیدایشت جنات او د دوزخ نوى کړی. الله جل جلاله ورته وایي: وای لقد خلقت العرش، ما چې عرش پیدا کی پر اوبو باندې و، عرش عظیم دا هغه تکیه پر اوبو و. نو د عرش عظیم په اغتراب کې سو، په حرکت کې سو، درېدی نه. الله جل جلاله لا اله الا الله محمد رسول الله ورباندې نوشتا کله هغه ارام سو. او دغه رنګه زید بن اسلم د خپل پلار څخه روایت کوي چې عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي چ کوم وخت آدم علیه السلام اعتراف وکي په خطا سره چې یا رب زما څه خطا وسوه. آدم علیه السلام خو جنت الله جل جلاله نه نیستی، بیا ورته وویل چې هر څه خوره په جنت کې، خو لیکن دغه یوه درخته باندې کار مه لره چې هغه د غنمو درخته و، د غنمو بوټی و. شیطان ورته راغلی د آدم علیه السلام بی بی حوا رضی الله تعالی عنها ته وویل چې دغه بوټی ته ولې نه خوري، هغه خو الله جل منع کړی و، ول کوم دا بوټی نه وخوري الله مو له جنت څخه باسي. نو ښځه د ژر اوړي او نه هغه بوټی وخوري، هېڅ نه په وسله. آدم علیه السلام ته لوی خو آدم علیه السلام خو الله منع کړي و، الله جل جلاله چې منع کړي و په دې خاطر یې منع کړي و چې د جنت هم باسي، چې دا بوټی نه وخورو نو به همیشه په جنت کې یو. دا دې ما وخوړی، هېڅ نه را وکول. آدم علیه السلام هم لاس ور واچوه، لاس یې ور واچوه، حالات بدل شول. الله جل جلاله د جنت لباس چېن ایسته کوي، الله جل جلاله دنیا ته راواستول. ځي آدم علیه السلام بیا بیخي ډېر وژړل، وایي چې د ټول اولادې اوښکې را یو ځای کې، د آدم علیه السلام اوښکې بل ځای کې، د آدم علیه السلام اوښکې ته ډېرې شي، دومره ډېر وژړل. نو وایي کوم وخت چې آدم علیه السلام اعتراف وکړي د خپلې خطا، عفو یو غوښته د الله جل جلاله څخه، الله جل جلاله عفو نه ورته کوي. آدم علیه السلام ژاړي چې یا رب ما وبخښ، رفع راسه الى العرش، وایي سر یې د عرش و طرف ته پورته کوي، او بیا په دې دعا کې وویل: اسألک بحق محمد، یا رب سوال کوم په حرمت په عزت محمد صلی الله علیه وسلم، ما ته مغفرت وکړه، ما وبخشه. آدم علیه السلام په دې پوه شو چې د الله جل جلاله په ټوله مخلوق کې د لره محبوب څوک محمد صلی الله علیه وسلم دی. که څوک تا ته ډېر دردمن وي، تا ته ډېر قهرجن وي، خو که تا هغه څوک ور پیش کې چې هغه هغه ته محبوب وي، د هغه ورسره مینه وي، د هغه درد او د هغه خشم و قهر سړیږي. آدم علیه السلام
ورته وای وای اسألك بحق محمد، سوال کوم د مغفرت د بخشي په روی د محمد صلی الله علیه وسلم سره، ما وبخشه. د الله جل جلاله رحمت په جوش کې راځي. آدم علیه السلام ته وایي، آدم کیفه، څنګه دې وپېژندی محمد صلی الله علیه وسلم؟ هغه ما پیدا کړی لا نه دی تر اوسه، په هغه وجود جسمي باندې روح د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو پیدا و. آدم علیه السلام ورته وایي، یا رب کوم وخت چې تا زه پیدا کړلم او په ما کې دې پو کړله، دا د پوسه دا معنا چې ما ته دې روح راکوي. ما صرف ورته کوي پر منارو د عرش عظیم باندې لا اله الا الله محمد رسول الله لیکلې وه، لا اله الا الله محمد رسول الله. زه پوه شوم چې ته د خپل ځان سره د هغه چا نوم لیکي چې هغه تاته محبوب وي. الله جل جلاله څه ورته وایي؟ صدقت یا آدم، رښتیا وایه. حبد مخلوق، محبوب د مخلوق، هغه مال ردی دی. نو چې د ده په حق دی عفو وغوښتله، قد غفرت لک، په تا کې اکثر مغفرت مې درلره کړی دی. ولولا محمد ما خلقتك، ولولا محمد ما خلقتك. محمد صلى الله عليه وسلم نواي ما تنو پیدا کود. دا دا اهل سنت والجماعت عقیده ده چې ټول دنیا او ما پیها الله جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیل باندې پیدا کړی دي. بعض روایت کې راځي دا بدبویو باندې بده لګیږي او نه مني. الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي، وایي خلق مې ستا دپاره پیدا کړل، مخلوق مې ستا دپاره پیدا کړل چې تا وپېژني، او ته مې د ځان د معرفت دپاره پیدا کړې چې ما وپېژني. نو دا ډېر طولاني بحث دی، پر دې به بیا انشاءالله یو وخت مستقل بحث وکړو. که رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وای، اسمانو نوم ځکې به ما الله نه وای پیدا کړي. او دغه رنګه د عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وایي کوم وخت چې الله جل جلاله موسی علیه السلام ته الواح ورکړلې، په موسی علیه السلام تورات نازل و، هغه پر تختو باندې لیکل شوی و. موسی علیه السلام چې د الله جل جلاله سره ملاقات وسو په قوی تور کې او تورات ورکړه ولسو، موسی علیه السلام الله جل جلاله ته وایي، الهي لقد اکرمتني بکرامتن، یا رب زه دې داسې عزتمند کړم، داسې کرامت یې راکړي، ایا تر ما له مخه دې دومره اعزاز او عزت چاته ورکړی دی چې مرا سره وغږېدې مې تورات راکړي؟ الله جل جلاله ورته وایي، یا موسی اتدري، ته پوهېږې ولې مې دومره ونازولې؟ کلیم الله مې کې، د الله سره خبرې کوونکی یې. موسی علیه السلام ورته وایي، لا یا رب نه پوهېږم چې ولې دومره درته محبوب شوم. الله جل جلاله ورته وایي، وایي د انسانانو وزړو ته مې وکتل، فلم ارى قلبا اشهد تواضعا لي من قلبك، په زړو کې مې ستا زړه ډېر متواضع خاکساره ولیدې، په دا وجه مې دا دومره اعزاز درکوي. نو مې غوره کړلې پر انسانانو باندې بې رسالاتي او بې کلامي. او الله جل جلاله موسی علیه السلام ته وایي، وایي کوم کتاب تورات چې مې درکړی دی په هغه باندې عمل وکړه، وکن من الشاکرین، شکر کاږه.
او مرس پر توحید باندی او علی حب محمد صلی الله علیه وسلم پر محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم مرس. قال موسی علیه الصلاة والسلام من محمد یا رب جل جلالك محمد سوکتی صلی الله علیه وسلم الله جل جلاله ورته الذي كتبت اسمه على ساك العرش هغه څوک دی محمد صلی الله علیه وسلم چې د عرش پر دیوالو پر فیلرانو پر تنبو باندې مخکې تر اسمانو تر پیدا کیدلو او د مځکې تر پیدا کیدلو مځکه او اسمانونه لانه و پیدا زر کاله. بعضې روایت کې راځي چې 2000 کاله مخکې الله جل جلاله وایي محمد الرسول وحبيبي براس من دي الله جل جلاله ذلك اللي هو موسى عليه السلام تواي شو محمد صلى الله عليه وسلم ما رسول لي او ما حبيب دي. موسى عليه السلام الله جل جلاله تواي فإن كان محمدا أكرم عليك من جميع خلق يا رب محمد صلى الله عليه وسلم بارك فتطول مخلوق تاته معزز ومكرم دي ایا از ما تر امت بل څوک معزز امت تا؟ زما غو امت تی یا رب چې تا اوریز ور باندې سایه ګرځولې ده ځکه دی چا د دشت کې رابند کړول سول بیا به انشاءالله د قرآن په ترجمه کې به بیان راسي اوریز ور باندې سایه ول منو سلوا ور باندې رانازلېدل. الله جل جلاله ورته وایي وایي محمد صلی الله علیه وسلم په نورو انبیاو دومره فضیلت لري لکه انبیا چې پر امتو باندې فضیلت لري نو امت بیا هم خیر د امتو وي. موسی علیه السلام څه ورته یا رب لیتني اراهم کاشکې مې هغه امت لیدلی وای او هغه نبي مې لیدلی وای. الله جل جلاله څه ورته وایي وانک لن تراهم تی نسی لیدلی که دی دا خوشی چی دا غو خبری و او آواز و آوری و دروا بیورم. موسی علیه السلام مرتوی نام یا رب و موسی علیه السلام مرتوی یا رب ما تا دا خوند را کی چی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم برکت امت آواز و آورم. الله جل جلاله جاو که یا امت محمد یا امت دا رسول الله فاجابوه کلهم من أصلاب الآباء والأرحام وي ذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمات جواب باركي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ذا التلبية ويتربع بري ورثويل اوس خو نو یو سړی به دا سوچ کوي خدای خو په دې زمانه کې مو ګزاره سوله خو کامیان دي که عوام دي که ملایان دي له طریقت و له سیرت سره ناشنا او ناولاده دي. اوس به نو یو سړی وایي چې موسی علیه السلام څه وخت تېر سوی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم امت څه وخت تېر سوی دي څنګه یې غږ و آواز ور وکړي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت او رحانو اواز وروكي لك ألست بربكم جعل جل جلاله مخكي لدنيا تربيدايش او رحان دي انسانان وراجمك للبيع وعدا جنواست شتاس بزما خطايا مني نوزكا ويا الله جل جلاله داغة البيع شعار ده حجاج وقرزاو نو د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم امت چې جواب ورکي بیا الله جل جلاله ژغور باندې وکي یا امت محمد صلاتي علیکم و رحمتي علیکم و مغفرتي لكم یا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم امت رحمت ما پر تاسو باندې دي مغفرت می تاسو لره دي ان رحمتي په تاکید سره رحمت ما مخکې دي تر غضب
او عفي او عفو زما مخ كده تر عذاب عذاب چاته نور کوم عفو ورته کوم قهر چاته نه کوم رحمت ور باندې کوم قد اعطيتكم قبل ان تسالوني در کړه مې دي داست مخ کې تر دغه چیز ما څخه سوال کوي او اجابت قبل دن د دعا مکړې دي مخ کې تر دغه چې تاسو ما ته دعا وکوي او مخبرات مکړې دي مخ کې تر دغه چې تاسو ګناه کوي رزق رسول الله صلی الله علیه وسلم وي څو شان سړی نکی کې وکول هغه قبول دي دعا څوک نکی کې وکول قبول ده دا چې څوک دعا نکی نو هلته قبوله نه ده نو توفیق د دعا هم نشته خیرات څوک نه کوي کې وکړي قبول دي الله جل جلاله اوس ورته وایي یا امت محمد که څوک په لا اله الا الله محمد رسول الله باندې راغلی جنت ته به داخل کړم ولو کانت ذنوبه مثل زبد البحر که څوم ګناهونه دومره ډېر وي لکه دریاب زګونه نو کوم وخت چې الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث کړي نو ځکه وما كنت بجانب الطور اذ نادينا الله جل جلاله ورته یادي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي وای په هغه وخت کې په هغه وخت کې چې ته نه وي امت نه وو راغلی ما ستا امت په کرامت په عزت سره یاد کړي او موسى عليه السلام تعالى جل جلاله يا موسى بلغ بني اسرائيل بني اسرائيل تو كشاد احمد صلى الله عليه وسلم يو امر ل امروز خرات كي يو حرب ل حرب و يو تور ل تورس خيرات كي سبي دوزخت داخلك يا موسى عليك السلام دواركه المنت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او دده امتیان دوه رکعته لمونځ وکړي د سپېدو بیا تر لمر ختو پورې زه هم بخښه ورته کوم هغه ګناهونه چې له دوی څخه په دغه ورځ کې اوسي یا په دغه شپه کې اوسي او په دغه ورځ کې دی زما په ذمه کې دی نو چې مړ شي زما په ذمه کې دی جنت ته به داخل شي نو الله جل جلاله دی محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم را نصیب کی الله دی من را نصیب کی شرف المصطفى جلد نمبر اول صفحه یوسلو التشبیه لیوسلو دو شپیته بیا تر یوسلو التشبیه پر حدیث رقم 45 شرف المصطفى د حافظ نیسابوري چې په 1406 سنه کې وفات شوی دی یو عظیم سیرت دی عظیم سیرت دی او د غرنګ مواهب له دنیا مواهب له دنیا جلد اول او د غرنګ شرح د زرقانی علی المواهب له دنیا او د غرنګ دلائل نبوه دلائل نبوة ده إمام بهقي أو ده غرنق نسيم الرياض شرح ده شفاء للقاضي عياز والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.